ابن عباس رضی اللہ عنہما وئی متقی چاته وئی الذی یتقی الشرک والکبائر والفواحش متقی هغه چاته وئی چې د شرک او د غټو گناهونو او د بے حیائی نه ځان بچ کئ دې ته متقی وئی. تفسیر بغوی د دا قول نقل کړي علی رضی اللہ عنہ دا قول تفسیر خازن نقل کړي دی چې تقوا څه ته وایي؟ ترک الاصرار علی المعصیه وترک الاغترار بالطاعه. گناہ باندې به همیشواله نه کې او په نیکو عملونو به دوکه کېږي نه. دقې ته تقوا وایي. داسې نه چې نیک عمل دوه رکعته وکړي او انتظار کوي چې جبریل به په کومې دروازې وحی راوړي. نه نه. او ګناه باندې همیشواله کې چې دا وړه ګناه ده او سبا به پرېږدم او بله ورځ به پرېږدم. دریم قول د عبدالله بن عمر رضی الله عنه دی. هغه وایي تقوا څه ته وایي؟ الله ترا نفسک خیر من احدنا، چې ته خپل ځان د هیچا نه غوره نه ګڼې. الله ترا نفسک خیر من احدنا. کشاب کې زمعشری کې دا نقل کړی د عبدالله بن عمر نه. پنځم بعضې علما وایي تقوا دې ته وایي الله یراک مولاک حیث و نهاک. الله یراک مولاک حیث و نهاک وایي. الله چې کوم ځای کې منع کړی چې هلته دې وینینی. ولا یفقدک حیث امرک، او چې کوم ځای کې درته حکم کړی دی نو چې هلته ورک نشي. تفسیر روح المانی او خازن دا نقل کړی دی. قطاده ته چا وویل متقی چا ته وایي؟ هغه دا آیاتونه شروع کړه: الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بس دغې ته متقی وایي. امام ترمذی او د متقی او تعریف کړی دی. حدیث کی راضی لا یبلغ العبد ان یکون من المتقین حتی یدع ما لا بأس به حذرا مما به بأسنا. لا یبلغ العبد ان یکون من المتقین حتی یدع ما لا بأس به حذرا مما به بأسنا. وی بنده درجه تقوا ته نشي رسېدی تر هغې پورې چې مباح کارونه نه یې پرېښي، د دې وجه نه چې حرامو کې واقع نشي. امام ترمذی په حسن سند دا روایت راوړی دی. امام حاکم صحیح کړی دی. د عمر بن عبدالعزیز قول سالبی الکشف والبیان کے ذکر کرے دے وَإِلَيْسَ تَقْوَى بِسِيَامِ النَّهَارُ وَلَا بِقِيَامِ اللَّيْلُ وَالتَّخْلِیتُ فِي مَا بَيْنَ ذَلِكَ. تقوا دا نه ده چې ته د ورځې روجې ونیسې او د شپې تعجد وکې او ځان ښه داسې بزرګ بزرګ کې. ولکن التقوا ترک ما حرم الله واداء ما افترض الله. تقوا وای دا چې د الله د حرامو نه ځان وساتي. او الله چې باندې کوم پرس کړي دي چې ته په هغې باندې راتګ وکړي، دغې ته وایي تقوا وایي. امام ابن قیم رحمه الله د طلق ابن حبیب رحمه الله نه نقل کوي چې تقوا څه ته وایي. مدارج السالکین کې
داغنه نقل کړی دی وای ان تعمل بطاعت الله على نور من الله ترجو ثواب الله ان تعمل بطاعت الله على نور من الله ترجو ثواب الله وان تترك معصيه الله على نور من الله تخاف عقاب الله وان تترك المعصيه على نور من الله تخاف عقاب الله تقوى دي توي چد الله طاعت په دلیل وکي او ثواب دي مقصدي ګنا پرې دي په دلیل باندې او مقصد دي د الله د عذاب نه یې رہی چاویلی دي تقوا دي توي امتثال الاوامر و اجتناب النواهي مع الخوف د الله حکمونو باندې راتګ او د الله منهیات پرې خدل او د الله نه هیره دې ته وي تقوا وایي. یولسم معاذ بن جبل رضی الله عنه ته چا ویلې من المتقون متقین څوک دي؟ هغه ته جواب کې وایي قوم اتقوا الشرك وعبادة الاوثان واخلصوا العبادة لله. متقین هغه خلق دي چې شرک پریخې دي د بوتانو بندگی پریخې ده او خالص د الله بندگی کوي دي ته متقی وایي. دولسم امام رازی تفسیر کبیر کې یو عجیب تعریف کړی دی وایي متقی چاته وایي من سلک سبیل المصطفی من سلک سبیل المصطفی چې د نبی علیہ السلام په لار رواني دي ته متقی وایي. ونبذ الدنیا وراء القفا دنیا د څټ نشاته ورزونی د حرام او ګنګټ نه ښا وکلف نفسه بالاخلاص والوفا ځان کې اخلاص هم پیدا کړی د لوزونو پرواله هم کوي وجتنب الحرام والجفا د حرام او د ظلم نه ځان بچ کړي. معلومیږي دا بدعتی سړی متقی نه کیږي حرام خور او دنیا پرست متقی نه کیږي ریاکار او وعده خلاف متقی نه کیږي ظالم متقی نه کیږي. امام ابن حبان یو روایت راوړی دی موسی علیہ السلام الله ته ویلې یا ربی ایو عبادک اتقا الله د بندگانو کې متقین څوک دي؟ وی الله ته ویلې موسی الذي يذكرني ولا ينساني هغه خلک چې ما یادوي او یېرهي مې نه. د ابن حبان کې هم دا روایت دی شیخ الباني صاحب هم د صحیحه کې راوړی دی. څوارلسم تاریخ بعضې علما وایي متقی څه ته وایي؟ وای چا کې چې دا کارونه رال چې کوم په سورت نحل نوی آیات کې دي چې درې اوامر دي او درې نواهي دي ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینهى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. بس دې ته څه ویلې کېږي؟ تقوا ته وایي. معانی التقوى فی القرآن الکریم قرآن کې د تقوا معنی وګورئ چې قرآن کې الله تقوا چا ته ویلې ده؟ یو معنا توحید ته هم الله تقوا ویلې ده. سورة فتح شپږویشتم آیات وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى هلته کلمة التقوا څه معنا ده؟ کلمة التوحید. دویم توبې ته الله تقوا ویلې ده سورة اعراف شپږ نوي ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا
راجح تفسیر داره چې دغلته د تقوا معنی څه ده؟ توبه. اعراب شپږ نوي، دریمه معنی تقوا اخلاص ته وایي، اخلاص. سوره حج دوه دیرش کې براشي ولکن یناله التقوا منکم، الله ته د قربانۍ خوښې اړوکې نه رسیږي، اخلاص الله ته رسی. سلورمه معنی ده الله نه یره او خشیت، الخوف والخشیه. قرآن کې دې ته تقوا ویل شوې ده. بقره ته څولې خو تقو یوما لا تجزی نفس عن نفس. پنځمه معنا اطاعت اوامر الله. سوره بقره یو سل اووه نوي کې دي واتقونی یا اولی الالباب، یو سل اووه نوي بقره. نحل دویم کې دي ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. فاتقون څه معنا؟ زما اوامر ومنئ. شپږمه معنا ترک المنهیات، الله چې سره منې کړې وای هغه پرېږده. سوره مائده پنځه دیرش کې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. اے ایماندارو د الله نه وېرېږئ، الله چې سره منې کړې وای هغه پرېږده. علما دي کې د تقوا باره کې چې دا ملاک الحسنات د ټولو نیکو بادشاه دی. ښه دا څو دغه شو استعمال قرآن کې شپږ اقسام التقوا. د تقوا اقسام چې تقوا څو مرتبې لري، نو شپږ پنځه مراتب علم د تقوا ذکر کوي. کتاب التسهیل کې ابن جوزی ذکر کړی دی یو مرتبه تقوا د شرک او د کفر نه، دویمه مرتبه تقوا د ګناهونو او د حرامو نه، دې ته مقام د توبې وایي. دریمه مرتبه تقوا د شبهاتو او د مشتبه شیینو نه، دې ته مقام د ورع وایي. سلورمه مرتبه تقوا د مباحاتو نه، دې ته مقام د زهد وایي. او پنځمه مرتبه تقوا خلوع القلب عن محبت خیر الله، زړه خالی کول د محبت د غیر الله نه، خلوع القلب عن محبت خیر الله. او دې ته مقام د احسان او د مشاهده وایي. دا څو مرتبې شوې د تقوا؟ پنځه مرتبې شوې. فواید د تقوا، ثمرات او فواید د تقوا. قرآن حدیث کې د تقوا ډېر فائدې الله ذکر کړی دي. یو فائده د تقوا دا ده چې د دې په وجه الله بنده له هدایت ورکوي. هدن للمتقین ورورکنه، هدایت راغې په څه؟ تقوا باندې. دویم د الله مدد په تقوا راځي. سوره نحل یو سل تریش کې براشي ان الله مع الذین تقوا والذین هم محسنون، الله د متقینو سره مدد کوي. معیت بن نصر مراد ده 128. تقوا سبب د بخنیم ده. ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم. انفال یو کم دیرش کې تقوا سبب د محبت د الله دی. آل عمران شپږویا کې ان الله یحب المتقین، د تقوا په وجه الله ټول کارونه اسانوي. طلاق څلورم آیات ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا، د تقوا په وجه باندې د الله دوستی حاصلیږي. نه لولایا جاسیه نلس کې براشي والله ولی المتقین، د متقین د الله دوستان دي.
د تقوا په وجه الله رزق علمونه را پراخوي. ومن یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سوره طلاق دویم آیات. د تقوا په وجه باندې الله ګناهونه معاف کوي او اجر لوی کوي. سوره طلاق پنځم کې دي ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته ویعظم له اجرا. چا کې چې تقوا رااله رب العالمین به له ګناهونه معاف کړي اجر به له لوی کړي. تقوا سبب د فلاح دی. واتقوا الله لعلکم تفلحون. بقره یو سل نهه اتیا. تقوا سبب دی د قبلېدلو د عمل. انما يتقبل الله من المتقين. مائده ویش. تقوا سبب د دخول د جنت دی. تلك الجنه التي نورث من عبادنا من كان تقيا. سوره مريم یو شپه ته کې. تقوا سبب د دنیا او د اخرت د بشارتونو دی. الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره. یونس درش پیتا. تقوا سبب دی د خلاصي د جهنم د اور نه. سوره مریم دو اتیا کې براشي. ثم ننجي الذين اتقوا ونصر الظالمين في عجسيا. متقين من خلاصو. او دا بيدينا خلق دا بده كي پت پراتي پت مخيخا. تقوى چه دا علامة دا نیکان و خلق دا. من سماء صالحين نیکان و خلق و علامة دا. الله عملم دا متقينونا قبلي دا کمخ کی بيوه دا. پنزل لسم سبب تقوا چه دا. نو دا سبب دا علم دے. که علم حاصلے نو تقوا سان کے پیدا کا. قرآن کی اللہ وی وَتَّقُ اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ. تقوا ہو که انو اللہ بلا علم در کی کنا. نو که تقوا دا سنی نو علم حاصلے دل دیر گران دی خان. اہل علم دیر اسباب ذکر کھڑی دی. دی پوائد کی منگ را جمع کھڑی دی. اسباب ہونے لی تقوا. تقوا بسم حاصلے. یو سو بھتی ہوئے ہو. یو دا دے. دا خیرت دا سابن نئی ریدل دا سبب دا تقوی دے. دویم دا عذاب دنیای نئی ریدل دا باعث دا تقوی دے. درین دا اللہ دا حساب نئی ریدل دا سبب دے دا تقوی. سورہ رات کے اللہ دا ذکر کری دیکھنا. یخافون سوء الحساب بما نسوا یوم الحساب. سواد کی وئی انہم کانوا لا یرجون حسابا. نبق کی ویلی دی اللہ حساب بنائی رے. سلورم حیا کول دا دینا چماتا اللہ گوری. حدیث کی راغلی دی بہترین ایمان دا دے چتا پدی پروشی چا اللہ دے ہر وقت کینی. نبی با تقوی دب کی رازی. تبرانی او مجموع سوائد کی دا روایت دے. پنځم د آخرت د ثوابونو امید ساتل. شپږم د دنیا د ثوابونو امید ساتل. لکه سوره طلاق پنځم کې چې وو ويرزقه من حيث لا يحتسب. اووم دا دی د الله نعمتونو باندې شکر ایستل د سبب د تقوا دی. اتم د الله تعظیم او لویوالی زړه کې الله ډېر لوی دی نو دنه یېرېدل. نهم علمم سبب دا تقوا دے. انما یخش اللہ من عباده العلماء. سور فاتر تیش کی دا اللہ سر رشتنی محبت کول دا لسم. دا تقوا پا پوائد علم حاصل ول دا چو یو لسم. دا نیکان و خلق مجالس و کی کناستل دا سو شو دو لسم. دا نیکان و خلق سیرت قتل دا رسول اللہ سیرت قتل. حجم سبب دا تقوی دے. جہادم سبب دا تقوی دے. دا پنزل سموش و غیر ذالک. اللہ وی حدن للمتقین
قران هدايت ته د پاره د چا د متقينو الله دې موږ متقين کی نو چې موږ متقين شول به هدايت د قران نو واخلو فوائد الايه د آیات کې ایمانی کمی پیدا دي لومبئی فائدہ آیات کې تو قرآن دوی دویمه فائدہ ترغیب قرآن ته په ذکر د خیسته صفاتونو د قرآن دریمه فائدہ د قرآن اصلی لومبئی آیات کې ذکر دی کتاب سلورمه فائدہ امتیاز د قرآن د نور آسمانی کتابونو د نور کتابونو نه چې دا سبب د هدایت دی کامل کتاب دی شک اوره پکې نشته پنځمه پایدا یو سبب دا سبب د هدایت او د تقوا نه د ای صورت کې ذکر دی چې قران دی شپږمه پایدا دو قسمه صفاتونه د قران ثبوتیان کتاب ول هدایت سلبی عدم الرب د متقین وړ لوی شان ذکر کړی دی الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون دي جملة کې اوس تعریف د متقین ذکر کوي شي ذکر کوي تعریف د متقین یا دویم تعریف کوي بیان د صفات د اهل القران قران والا صفاتونه قران والا کوم صفاتونه دي ایمان بالغیب اقامه الصلاه انفاق ایمان بما انزل او ایمان بالاخره دا پنځه صفاتونه د اهل القران دي یادرم عنوان د آیات وی ړومبنه جماعت چې سورې فاتحه کې او تاسو نوم ویلې وو منعمون علیهم دلته ولنم کې خود متقین او یومنون ایماندار او دې آیات کې پنځه ظاهری صفاتونه د متقین ذکر کوي شمارې ایمان بالغیب یو یقیمون الصلاة دوا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ دري وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ ده سلور وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ ده شش بنز نو ظاهر کې بنز صفاتونه د چا دي متقین دي لیکن دویم تفسیر او داړي خوره دي ان شاء الله چتیا یادونو کې درې صفاتونه ذکر کړي د متقینو اول صفت عقیده یؤمنون بالغیب دویم صفت بدن عبادت بدنی یقیمون الصلاة او دریم صفت د عبادت مالی و مما رزقناهم ينفقون او به دوه قسمه مؤمنان یو د دې امت مؤمنان دا او د علامه دي او یو ولذین یؤمنون بما انزل الیک دا مخکینی مؤمنان شو نو ټول څو صفاتونه شو درې صفت د عقیدې عبادت د بدن او عبادت د څه شي د مال الذین یؤمنون دا صفت د عقیدې شو د ایمان ماده اته سوا اته ویزل قران کې ذکر شوی دا او په صیغه د امر باندې اته لزه قران کې ذکر دی ایمان یا لغوی معنی دا یا شرعی معنی دا یا ایمان اجمادی او یا ایمان تفصیلی څلور قسمه لغوی معنی او بل څه دی شرعی ایمان اجمالی ایمان او تفصیلی ایمان استاد یې څه کیسه کړلې او دې ته صفات د مؤمنانو وي څه وته وي صفات د مؤمنانو قران کې صفات د مؤمنان دلته ذکر دي
سوره بقره یو سل و اویا لی سل بیر رکی لس صفات تذکر دی آل عمران یو سل چلور دیرش کی اللذین ینفقون فی السراء و الضراء التم ذکر دی زمر دری دیرش کی والذی جاء بالصدق و صدق به قاب دو دیرش دری دیرش چلور دیرش کی ها زما توعدون لکل اواب مومنون کی دا صفتون ذکر دی قدب لها المومنون دیتا صفات بسوی دی ایمان و دا اهل التقوى وی دا ایمان لغوی وی سرائی سمانا دا ویسا مومن ماو ایمان می دیو شرعی ایمان لغوی ایمان ایمان لغت کے تصدیق توی دیکھی گی چی توی دیکھی گی؟ تصدیق تا مفسر قرطبی لکلی دی چی ایمان پا لغت کے تصدیق توی او دلیل آیات دا سورہ یوسف دے واللس وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ التا بِمُؤْمِنٍ سَمَانَ دَا بِمُصَدِّقِينَ وبیا وی ایمان کلمو تعدی رازی پا بابا نے لکہ دا غایات کے واللس کے وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا کل ایمان متعدی کی پا لام بانے لکہ سورہ عمران دریاویا کے وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَهُ وَالْتَ لَامْ سَمُتَعْدِينَ سُرَ يُنَسْ دْرِ اَتِيَا كِ بَرَشِ فَمَا آمَنَ لِمُوسَى نو ایمان کلا کلا بالبع رازی و کلا شر رازی باللام رازی خوبا دیر طولو کی معنی بید زی تصدیق بی دویما معنی دی ایمان صدا باور او اعتماد کول تول بیان وی وی کلا پا مانا دا وسوخ سرازی تصدیق سمرازی وسوخ سمرازی قرآن که دا معنی را غلی دی کنا انو امینو لکا و تبع کلر زدون سور شورای و سری وول اسکی دلتا لام باندی ایمان شرعی و اصطلاحی دست وی تعبیر دا محدثین او دا سلف صالحین دے اگر وی ایمان مرکب دے دا چوچی زنونا دریونا دا زڑ تصدیق دا جب اقرار ون دا مولو بانیسا عمل کول ایمان دا چوچی زنونا عبارت دے دریونا زڑکی بے منی که زڑکی نئی بے منافقی سڑے کر دخلی اقرار بکے چھ دی وسی چھ دی وس نئی چاڑا بسی اقرار بکی اگر ساقیت دے دا عمل بم کے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ استاذ المفسرین محدث الہن اغوی ایمان کے دو شئی ندی چو چیزو ندی دعا یو دا ایمان کیفیت دے او دویم دا ایمان حقیقت دے کیفیت دا ایمان ستوئی تصدیق قلبی اقرار باللسان او عمل بالارکان دوئی کیفیت دا ایمان دے حقیقت دا ایمان ستے طبیعت دا شریعت تابع کول چھ دا خبر طبیعت روالے و دا شریعت تابع کے حدیث کے راغلیو نبی علیہ السلام وی لا یومنو احدکم حتی یکون حواہو طبیعاً لما جیتو بھی تر آغے پورے یو سڑے مومن نشکی دے چھو خواہشات دن نئی تابی کڑی کنزل عمال اول جز کے یو روایت دے لے سلیمانو بالتحلی ولا بالتمنی ایمان داندے چھ ظاہری شکل دے ایمان جوڑ کے یا رسوگانی کے چکش کی مومن وے ولیکن ما وقر فی القلب وصدقه العمل ایمان دارے چسڑکی دی ایمان مضبوط شی او عمل بانی دی
تصدیق وکي. امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، امام بخاری، نور محدثینو اغی وای چې ایمان بسیط نه ده، مرکب ده او د درې چیزونو نه جوړ ده: تصدیق قلبی، اقرار باللسان، او عمل بالجوارح. خو په حالت د اکراه کې تصدیق ساقی کیږي، سړی باندې زور وشو، نو که دا تصدیق یې ونه کړو بس، الا من کرہ وقلبه مطمئن بالایمان. د ده یو د خوارجو منځ کې فرق دا دی چې خوارج وایي که یو عمل دې پرېښود ته سې کافر یې، او دوی ورته فاسق وایي. دا مذهب ډېر غوره دی، د ډېرو حدیثونو سره موافق دی. امام بخاری وایي الایمان قول وعمل وفعل وعمل یزید وینقص. کتاب الحجه د امام اصفهانی، کتاب الشریعه د اجوری، کتاب السنه د لالکائی، کتاب الایمان د شیخ الاسلام ابن تیمیه، دې مسله باندې ګڼ دلایل را جمع کړي دي. او ان شاء الله ایمان زیاتیږي او کمیږي. سوره انفال کې به مونږ ویو ان شاء الله. یو خبره دلته بله یاده کوي، د ایمان فواید، ثمرات او فواید د ایمان ډیر پیدا دي. سبب د فلاح ابدی دی، همیشه سړی د ایمان په وجه کامیابیږي. سوره مومنون اول آیات کې قد افلح المؤمنون، ایماندار کامیاب دي خان. دویم، ایمان سبب د الله د مدد دی. سوره مومن 50 کې انا لننصر رسلنا والذين امنوا في الحياه الدنيا. دریم، ایمان سبب د تایید دی د الله د خوانه او د مضبوطوالی دی. سوره صف 14 کې فأيدنا الذين امنوا على عدوهم، ایمان سبب د بچوالی د تاوان نه دی. ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. سوره یاسر کې چې دی، ایمان سبب د خلافت دی. صحیح مومن شالله بریخ خلیفہ د امت جوړ کی. سوره نور 55 کې وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض. سوره نور کې دی، ایمان سبب دی د محبت د الله. سوره مریم واتیا کې ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ایمان سبب دی د حیات طیبه، خجون الله د ایمان په وجه ورکوي. سوره نحل ونوي کې من عمل صالحا من ذکر انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبه. ایمان سبب د تثبت دی په دنیا او آخرت کې. ابراهيم ويش کې برائشي يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره. ایمان سبب د امن دی د الله د عذابنا. انعام دواتی کې الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون. ایمان سبب د حفاظت دی. سوره حج نه حدیث کې ان الله يدافع عن الذين امنوا. ایمان سبب دی د دخول د جنت. ایمان کډېرې پیدې دي. د مؤمن صفت دا دی یؤمنون بالغیب، ایمان براوړي په غیب باندې. لفظ د غیب 48 ځای قرآن کې ذکر دی. کلام عربی کې غیب څه ته وایي؟ کل ما خاب عنک، هر شی چې ستانه پټ کې هغه ته غیب وایي. نور چې کله پریوځي نو عرب وایي غاب الشمس. ښځه چې کله ورکه شي خاوند ته ورک شي، حدیث کې هغه ته مغیبه وایي. لا تلجو علی المغیبات، حدیث کې چې راځي. ځمکه چې کله یو شر
زنګلی او داسمه کې بالکل ورکه کړی هغه ته غابه وي. Oh,